बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम संगे हुकुम मलगरी टिक टाक ही उम्मीद लरम तासु बरो जोड़ी खुशहाल बे टिक टाक वजम तासु रोज तासु मलगरी करीम खान द यो शॉर्ट गुनते इंग्लिश ग्रामर लेक्चर वीडियो सरा ब्या तासु तमखामख मा द केक इंग्लिश ग्रामर सीरीज ना चरता तासु पासान जब के आसान अंदाज के पुख्तो के इंग्लिश ग्रामर और लैंग्वेज इज द कवई नन क्लास की बद टेंसेस हमारा सीरीज मख के बुजू डिस्कस को बा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस چې پریزنٹ پرفیکٹ کنټینیوس ټینس په لایف کې به موږ په کم ځای کې څنګه استعمالو. ډېر آسان ټینس دی خو لږ غونې کنسپټ به کلیر کول غواړي ځکه چې اکثر عموما د دې استعمال موږ غلط کوو، د دې په یوسیج باندې موږ نه پوهېږو. د نوم نه ظاهره ده چې پریزنټ وایي اوس ته رایټ ناو لکه اوس یو کار کېږي، او پرفیکٹ کنټینیوس هغه ایکشن دی چې ایکشن سټارټډ ان د پاسټ اینډ کنټینیوز ان د پریزنٹ. یو ایکشن په پاسټ کې شروع شوی دی خو چې پریزنټ ته راورسېدو نو ختم نه شو بلکې لا جاري دی، کنټینیو دی ټوورډز فیوچر. ګورئ ټایملاین ته په ټایملاین به دا داسې ښکاري چې ایکشن په پاسټ کې شروع شو، پریزنټ یې کراس که لا جاري دی او فیوچر ته روان دی، کار ټیمپوري جاري د دې پته نه لګي. نو دې ته موږ وایي پرفیکټ کنټینیوس ټینس. د دنیا مثالونه تاسو فور ایگزامپل تاسو په یو ځای کې ته وایې چې یاره زه په تخبې کې اوسېږم، مطلب د اوسېدو دا ایکشن خو مخکې شروع شوی دی که نه، اوس هم لا لګیایي. ته وایې یاره موږ د بس انتظار کوو، د بس انتظار خو تا په پاسټ کې شروع شوی دی او لا بس نه دی راغلی، اوس هم د بس انتظار کوې. پوه شوې؟ دارنګې تاسو وایې یاره زه انګلیش ګرامر زده کوم لګیا یم، I have been learning English grammar for 6 months or whatever be. ته وایې چې زه انګلیش ګرامر زده کوم، نو پروسس شروع شوی په پاسټ کې دی، پریزنټ یې کراس که لا شروع دی. خو یو خبره په دې کې تاسو یاد ساتئ چې دې کې مونږه چونکې د ټایم سره تعلق دی، ځکه چې تاسو په پاسټ ایکشن شروع شوی دی، نو هغه پاسټ ایکشن چې کله مونږ هغه ټایم چې کله مونږ شو کوو که نه، چې کله کار کله شروع شوی دی، نو د هغې لپاره دوه ورډز مونږ استعمالوي. یو ته مونږ وایي سینس، بل ته مونږ وایي فار. سینس اینډ فار دا په دې کې راځي چې کوم آبجیکټ دی د هغې نه پس دا مونږ لګو. سینس به مونږ هله لګو چې کله مونږ ته دې ته وایي پوینټ ان ټایم، چې کله د یو کار د شروع کېدو ټایم معلومي. په 5 بجې کار شروع شوی دی، په مارچ نه شروع شوی دی، په 2007 کې شروع شوی دی، په 20وي صدۍ کې شروع شوی دی، د ګل د ورځ نه شروع شوی دی. پوه شوئ؟ چې مطلب دا دی چې هغې یو د سټارټنګ پوینټ د هغې معلومي دی، د پوینټ ان ټایم وایي. ټیک شو که نه؟ موږ وایي سینس 2 o'clock، سینس منډے، سینس اگست، سینس لاسٹ سمر. ټیک شو؟ یا ورته موږ وایو سینس 2007. نو دې ته کلاس موږ سینس وایو. او فور موږ استعمالو ډیوریشن اف ټایم. ډیوریشن اف ټایم څه ته وایي؟ چې موږ ته خو د یو سټارټنګ پوینټ نه دی معلوم، خو دونه راته پته ده چې یاره 3 کاله وشو، 3 years. یاره ټایم خو راته نه معلوم، خو د ملګري د 3 غنټو نه انتظار کوم، نو 3 غنټې 10 منټه ډېر کلونه، لکه موږ د ډېرو کلونو نه په تغبې کې اوسېږو، نو ډېر کلونه خو پوینټ اف ټایم نه دی که نه، سپیسیفک ټایم نه دی که نه. نو بیا به چې ډیوریشن اف ټایم دپاره موږ څه استعمالو؟ فور به استعمالو. نو دا د دې ټینس کې دا یو خبره به تاسو یاد ساتئ، دا د دې ټرمز ریلیټډ دي د پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس سره یا د پاسټ یا د فیوچر پرفیکټ کنټینیوس سره. دې کې سینس اینډ فور موږ لګو. ها ملګرو، اوس د دې په دې سټرکچر باندې یو څو خبرې کوو چې دا به جوړو څنګه، د دې جوړښت به څنګه وي. نو عموما خبره ده چې دې کې لومبی موږ به هیلپینګ ورب وایو او بیا به ایکشن وربز وایو. نو هیلپینګ وربز آلریډي دی کې دا ټکې پرفیکټ به تاسو نه په پرفیکټ کې موږ 2 هیلپینګ ورب یوز کړی وی. په پریزنټ پرفیکټ کې یو هیز بل هیف، او دا موږ ویلو چې هیز به استعمالو د هی، د شي، د اټ سره یا د یو ناون سره، د یو نوم سره. چې کله یو ناون وي، سنګولر ناون وي، نو کله چې موږ هغې خبره کوو شي هیز، هی هیز. ټیک شو؟ خو دلته پکې او هیف موږ استعمالو د آی وي یو د سره یا د پلورل ناون سره. یو پکې دلته کې په پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس کې به دا اضافه کېږي چې د هیف سره یا د هیز سره موږ بن لګو. هیز بن او هیف بن. ته بین هم ویلی شي، دا د پرونانسیشن ډفرنس دی دوه امریکې او د برطانیې، خو که ته بن وی او که بین وی. پوه شوئ؟ نو هیز بن به لګو د هی شي اټ سره او د سنګولر سبجیکټ سره. هیف بن به لګو د آی وي یو د سره او د پلورل یا د کمپاوند سبجیکټ سره. او د ورب په حوالې سره په دې کې دا خبره ده چې دې کې نوم یې کنټینیوس شو، نو دې کې به اټومیټکلی دې ته پریزنټ پرفیکټ پروګریسیو ټینس هم ورته وایي، پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس ټینس هم ورته وایي. دې کې به ورب پلس آی ان جي یعنی پریزنټ پارټیسپل لګي. آی ان جي ورب چې ورته موږ وایي، لکه ریډینګ، لکه سپیکینګ، لکه مثال واشینګ،
ډرایوینګ رننګ جمپینګ دا په دې کې مونږ لګو ٹھیک ده لومبه استعمال لدی درته زدا څه وایم چې دا مونږ څنګه استعمالو په استعمال بل اگزامپل کوم ملګرو کله چې تاسو یو ایکشن شو کول غواړئ چې یاره د پلان کی ټایم نه دا کار کیږي لګیا دی او سم کیږي لګیا دی او تاسو پکې یو سپیسیفک ټایم منشن کوي مطلب یو پاست ایکشن دی اته د پاست ټایم دی تاسو منشن کول غواړئ نو تاسو به بیا دا ټنس استعمالوي لکه څنګه به دا استعمالوي تاسو وایئ چې فار ایگزامپل we have been learning English grammar for 3 months we have been learning English grammar for 3 months مطلب دا دی چې د 3 میاشتو نه موږ انګلیش ګرامر لګیاو we have been دا have او we تاسو کنټراکټ کول هم شي we apostrophe we بوله کوي we بوله کوي بابا apostrophe we we've been learning English grammar for 3 months we've been learning English grammar for 3 months دا سم ویل شي او we have been learning English grammar for 3 months مطلب دا دی چې have been راغی نو ورسره learning راغی نو معلومه دا شوه چې یو ایکشن کنټینیو دی د پاست نه او پرزنټ کې لا اوس هم لګیا دی او ټایم پکې منشن شوی دی مطلب د کله نه موږ دا انګلیش ګرامر امپروف کوو لرن کو لګیا یو د 3 میاشتو نه نو 3 میاشتې خو کلیر ټایم دی نه ډیوریشن اف ټایم دی نو موږ سنس ونه لګو ځکه چې معلومه نه ده چې کوم 3 میاشتو نه نو موږ فور لګو چې وی هاف بین لرنینګ انګلیش ګرامر فور 3 months اوس که تاسو د عام سنټنس تاسو دې کې ټایم نه منشن کول غواړئ او عام جمله وای مطلب د ټایم سره د تعلق ته مطلب دلته کې ته په دې سنټنس کې ټایم فوکس کې چې د 3 میاشتو انګلیش ګرامر از د کوم خو کته کله ایکشن فوکس کې ټایم نه فوکس کې او ایکشن باندې فوکس بیا به ته سمپل پریزنٹ کنټینیوس ټینس استعمالې چې وی آر لرنینګ انګلیش ګرامر وی آر لرنینګ انګلیش ګرامر ہم انګلیش ګرامر سیکھ رہے ہیں بس لګیایو ټایم پکې مونږ نه وایو چې د کم ټایم نه لګیاو او چې کله مونږ ټایم ته اشاره کوو نو وی هاف بین لرنینګ انګلیش ګرامر فار 3 months یو انډرسټینډ او که زه داسې ووایم چې مونږ فار ایگزامپل مونږ د جولای نه انګلیش ګرامر زده کوو جولائی نا ہم جولائی سے انگلش گرامر سیکھ رہے ہیں نو چونکہ بیا اسپیسیفک ٹائم شو پوائنٹ ان ٹائم شو ٹائم میں معلوم دے اسٹارٹ کے دو بیا بدس یہ وی ہیو بین لرننگ انگلش گرامر سنس جولائی وی ہیو بین لرننگ انگلش گرامر سنس جولائی دا سی نور مثال درته تاسو ته یم چې تاسو د 2 غنټو نه د میلمنو انتظار کوئ نو یو هیو بین ویټینګ فار د گیسټس فار 2 hours You have been waiting for the guests for 2 hours. آپ 2 گھنٹوں سے مہمانوں کا انتظار کر رہے ہیں مطلب داری چی ایکشن پا پاسٹ کے شروع شو پریزنٹ کراس کو فیوچر طرف آندے یاد بسی ایم کلاس چھے she has been reading a newspaper since 3 o'clock. She has been reading a newspaper since 3 o'clock. د 3 بجو نه اغلا ناس ده او اخبار ګوري نو 3 بجې یو سپیسیفک ټایم شو پوینټ ان ټایم دی سٹارټینګ پوینټ معلوم دی نو موږ به سنس ولګو چې شي هیز که تاسو کنټراکټ کوئ نو شي از تی جوړ شي او شي از بین ریډینګ انګلیش نیوز پیپر سنس 3 o'clock تاسو کلاس په دې کې ریسنټلی او لیټلی هم لګولی شي ریسنټلی لیټلی فار ایگزامپل دا د فور پسې تاسو کم تاسو ټایم وای فار 2 hours یا 3 o'clock تاسو دا سم لګولی شي فار ایگزامپل موږ وایو چې they have been watching the movie recently. They've been watching the movie recently. مطلب recently آئی یا فلم سٹارٹ کو اگر لگ جاری گوری. They have been watching movie recently. یا for example she has been studying maths lately. She has been studying maths lately. دا تیسے تاسو recently او lately ہم ویلی شي. بل استعمال لدی ہو سمپل ملګرو دا دی چې یو ایکشن سٹارٹ شو ٹھیک شو او داغي یو پریزنٹ ریزلټ تاسو ته ښیي وري یو ایکشن سٹارٹ شو او داغي ریزلټ څه شي دی پریزنٹ ریزلټ دی مطلب چې دا کوم دا پریزنٹ پرفیکٹ کنټینیوس دی دا به داغي یو ډیپندنٹ کلاس شي د بیکاز نه به موږ شروع کوو یا به د سو نه شروع کوو او د دې ریزلټ چې کوم دی هغه به زموږ سره سمپل پریزنٹ وي کوم ته پریزنٹ انډیفینټ ټینس وایي مثال لري در کوم لدې دغه صورت کې به د 2 کلازز وي تاسو وای فار ایگزامپل چې I'm tired because I have been playing cricket. I'm tired because I have been playing cricket. I'm tired
زه ولې ستړی یم دا ریزلټ دی د ستړي والي وجه خو شته که نه ځکه ستړی یم چې یو کار مې کړی بیکاز آی بین پلینګ کرکټ ځکه چې ما کرکټ کو بیکاز آی بین پلینګ کرکټ نو دغه چې کوم دی نو یو ریزن شو او دا ریزلټ شو نو ریزن دپاره تاسو هم چې کوم دی پرزنټ پرفیکټ کنټینیوس تاسو لګولی شئ یا کلاس موږ وایو she is very excited. She's very excited because she has been learning driving. She's very excited, or they're excited because she has been learning she has been learning driving. Driving is the key lag jada. No the po jamani aga sara dera zata excited. No da she is very excited the result the suppose jamani because she has been learning driving. Driving is the key da یو ریزن دی او دا بل ریزلټ دی یا کلاس یو مثال درته بل دما اخري فار ایگزامپل she is very terrified because she has been watching horror movies all night. She is very terrified دا یو ریزن دی سوري ریزلټ دی ولی because she has been watching horror movies all night ټول شپه چې کوم دی horror movies کتل کلاس ورځي اوس په دې باندې یو سنټنس وکړو او دا غي بیا چې کوم دی نو فردر positive, negative, interrogative مونږ اخلو چې مونږ ته سنه صداغي idea ملاو شي. For example, class, we have been enjoying the party for 2 hours. We have been enjoying the party for 2 hours. Yeah, we've been enjoying the party for 2 hours. Negative بد شي چونکه have been د یو helping verb دی compound helping verb دی نو مونږ به not په have پس لګو چې we have not been enjoying the party for 2 hours. We have not been enjoying the party for 2 hours. Yeah, the similarly, we've not. We haven't been enjoying the party for 2 hours. We haven't been enjoying the party for 2 hours. Kata so dina che kam they have makki lagawi interrogative julawi. No, have we been enjoying the party for 2 hours? Have we been enjoying the party for 2 hours? او کدی نیگیټیو انټراګیټیو شي نو هاف سٹارټ کو لګوي په وی پسې بناټو لګوي چې have we not been enjoying the party for 2 hours have we not enjoying the party for 2 hours او د دې کنټریکټ انفارمل کنټریکشن به څنګه شي not but the we نه مخته کی چې haven't we been enjoying the party for 2 hours haven't we been enjoying the party for 2 hours بیا کدا سو دس انفارمیشن کوېسچن لګوي چې where have we been enjoying the party for 2 hours? Why have we been enjoying the party for 2 hours? How have we been enjoying the party for 2 hours? دا د کلاس نور سټرکچر دی پریکټس به کوي کم ځای کې نه پوهیږي موږ نه تاسو نه کوي دعاګانو کې میا ساتي thank you very much السلام علیکم